ناظرین پرون د اپیکس کمیټې چې کوم اجلاس شوی دی ما په خیال ډېرې اهمې فیصلې پکې شوي دي او ښکاري داسې چې په لومړي ځل باندې په نېشنل لیول باندې د ایکسټریمزم شو یا ټیرریزم شو مذهبي انتها پسندي شو په دې حوالې سره یو کمپریهنسیو اپروچ چې کوم دی هغه ښکاري داسې چې هغه پکې اډاپټ شوی دی. لومړی خبره خو دا ده چې بلوچستان کوم صورتحال دی نو هلته کې ویلي شوي دي چې یاره هلته کې څومره سپریټس یعنې الحقي پسند ګروپ دي یا مذهبي انتها پسند دي د هغوی خلاف به یو کمپریهنسیو کمپین چې دی یا ملیټري اپریشنز هغه به لانچ کیږي. نیکډا یو جوړه شوې یو ډېره ښه اداره وه کوم د آرمي پبلک سکول د حملې نه پس خو د بده قسمت هغه بالکل دوی چې کوم دی ډیفانډ کړی وه یو ډیډ باډي ته جوړه کړې وه د هغې دوباره جمع کولو ریوایټلایز کولو فیصله شوې ده. د هغې چې کوم بنیادي کار وکړه هغه ټایم کې په دغې باندې نیشنل ایکشن پلان عمل شوی وي نو اوس به مونږ دا ورځ نه لیدله کوم چې زمونږ نننۍ ورځ ده. دوی ویلي دي چې یاره یو داسې سنټر به جوړیږي تھریټ اسسمنټ سنټر چې هلته کې به دا به په نیشنل لیول باندې نیشنل پروونشل دې ته ویل کېږي انټیلیجنس فیوژن اینڈ تھریټ اسسمنټ سنټر یعنی په نیشنل لیول باندې پروونشل لیول باندې به دا سنټر به کار کوي. دا څومره انټیلیجنس چې راځي دا به ګیدر کړي د دې باندې به بیا انالایز کوي به او یو تھریټ اسسمنټ به کوي چې یاره خطره څومره ده. نو ډېر زبردست یو دی خو الله دې وکړي چې یاره هغه نیشنل ایکشن پلان ته جوړ نه شي. بله خبره ده د ډسټرکټ لیول باندې یعنې د ضلعې په سطح باندې چې کوم دی کوارډینیشن کمیټي به جوړیږي لکه بنیادي شی دا د ډسټرکټ ایډمنسټریشن دی. اوسه پورې څونه زمونږ سی ټي یا کاونټر ټایر پالیسیز راغلي دي په هغې کې مونږ ډسټرکټ لیول نه دی انوالو کړی. دا په لومړي ځل باندې دا وشوه چې یاره دا به کېږي ځکه چې آرډر ځي که د پروونشل اپیکس کمیټۍ نه ځي که د نیشنل اپیکس کمیټۍ نه به ځي نو د کوارډینیټنګ کمیټي چې کومه دی د ډسټرکټ لیول دا به د هغې امپلیمنټیشن کړي. ډسټرکټ لیول باندې انټیلیجنس ګیدرینګ هغه به دلته کې کېږي او سره سره د هغې تھریټ اسسمنټ به بالکل لوکل لیول باندې دا یو کمپریهنسو پکار دی چې دا اپروچ مخکې نه اډاپټ شوی وي. چلو ډېر آمد درست آمد داسې یو ویلي چې هول اف د سیسټم اپروچ یعنې یو کمپریهنسیو اپروچ اډاپټ کړو چې په هغې کې زموږ سفارتکاري په هغې کې سیاست په هغې کې انټیلیجنس په هغې کې انفارمیشنز څونه اطلاعات دي د دې ټول ګیدر کول دا هر څه به چې کوم دی او سوشل اکنامکس په دې ټولو باندې به دا به هر یو فرنټ نه به ملیټري افرټس اوسه پورې د بدقسمتۍ نه مونږ صرف په ملیټري افرټس باندې ډېر زیات فوکس دی. دا نور دغه چې کوم دی مونږ نه دي کړي کوم چې یاره ډپلوماټیک لیول باندې پولیټیکل لیول باندې انټیلیجنس لیول باندې انفارمیشن لیول باندې میډیا لیول باندې سیول سوسایټي لیول باندې سوشل اکنامکس فرنټ باندې دا مونږ اوسه پورې اګنور شو. نو په لومړي ځل باندې ښه خبره ده چې یاره لیډرشپ ته احساس دی چې یاره دا یو هول هارټډ یو آل کمپریهنسیو اپروچ چې کوم دی دا پکار ده. بله دا خبره چې یاره یو بیانیه مشترکه بیانیه او د هغې دپاره به ریاست ځان چې کوم دی اوس دې کې دا خبره ده چې دوی وایي چې ټول سیاسي ګوندونه د هغې یو وایس پکار دی یو قومي بیانیه پکار ده. نو دا به هله کېږي چې ریاست ډېر څیزونه چې کوم دی کم کنفیوژن دی یا کوم مخې ته راځي خاص کر د کاونټر ټیرریزم چې کومه پالیسي ده چې یاره خیبر پښتونخوا بلوچستان کې کوم حالات دي هلته د خلکو ګیلې دي د خلکو شکوې دي خلک شک کوي. نو هغه شکونو لرې کولو دپاره به فیډرل لیول ریاستي سطح باندې په هر یو داسې یو کمپریهنسیو دغه به چې خلکو ته میسج چې کوم دی هغه کلیر ځي دا نه چې دا ګډ دی دا بیډ دی دا وی آی پي دی دا ښه دی دا بد دی بلکې چې څوک دی وایلنس کوي ایکسټریمزم کوي مذهبي انتها پسندي هر څه چې کوي یو کراس د بورډ اپروچ پکار دی هله به دا مسله حل کېږي. آی هوپ که لکه دې کې کوم دا خبرې کېږي نو که دا باندې عمل وشو ګرانه خو ده زما د جانان مینه په دې باندې خو الله دې وکړي چې یاره په دې باندې دغه وکړي. بله خبره زه یو خیره کوم چې دې کې امپورټنټ هغه دا ده هغه پولیس سټرنتن کول پولیس ډپارټمنټ چې کوم دی هغې باندې فوکس پکار دی ځکه چې پولیس په ګراوند باندې پولیس د خلکو په منځ کې هغوی خلک هم پېژني هغوی ته پته وي د هغوی اسلحه د هغوی سره انفارمیشن ټیکنالوجي د هغوی انټیلیجنس د دې څیزونو بهترین ضرورت دی. خو د دې نه اهم شی چې کوم دی هغه دا دی چې د غله د خلاصه دا څه چې ویل کېږي دا پکار چې د غله د خلاصه په دې عمل وشي او دا به زموږ سکیورټي لیډرشپ دا به پولیټیکل لیډرشپ کوي.